زه د یوې کیسې سړی یم په یوه پوهېږم زه د یوې کیسې سړی یم په یوه پوهېږم سودا په هیڅ صورت د خپل بابا د شان نه کوم زه د یوې کیسې سړی یم په یوه پوهېږم سودا په هیڅ صورت د خپل بابا د شان نه کوم او لکه د غر په خپل مقام باندې محکم ولاړ یم لکه د چرګ په هر ډیران باندې اذان نه کوم زه د یوې کیسې سړی یم په یوه پوهېږم سودا په هیڅ صورت د خپل بابا د شان نه کوم او لکه د غر په خپل مقام باندې محکم ولاړ یم لکه د چرګ په هر ډیران باندې اذان نه کوم یو څو شعرونه یو غاصب زما پوښتنه وکړه ښه یې وکړه یو غاصب زما پوښتنه وکړه ښه یې وکړل زما یې ښه ډېره خندنه وکړه ښه یې وکړه یو غاصب زما پوښتنه وکړه ښه یې وکړه زما یې ښه ډېره خندنه وکړه ښه یې وکړه او دوه تر زامن له ثالثانو تر دوه پوزو راغلو دوه تر زامن له ثالثانو تر دوه پوزو راغلو روغ یې اوس په کور دې ننه وکړه ښه یې وکړه او د پښتنو د اتحاد او پرمختګ په خاطر د پښتنو د اتحاد او پرمختګ په خاطر د قرباني که چا غوښتنه وکړه ښه یې وکړه د پښتنو د اتحاد او پرمختګ په خاطر د قرباني که چا غوښتنه وکړه ښه یې وکړه شر او فساد او تشدد د خاتمې په غرض شر او فساد او تشدد د خاتمې په غرض که چا کیسه څه دروغجنه وکړه ښه یې وکړه او یو څو شعرونه د زاړه غزل وی خفا نیم پدی کمی جهان پکانو ولی خفا نیم پدی کمی جهان پکانو ولی او گیلا رازی پدی چی می جانان پکانو ولی او د خدای په نیز د هر څه نه انسان ښکلی پیدا ده د خدای په نیز د هر څه نه انسان ښکلی پیدا ده او انسان ده چې لګیا ده بل انسان په کاڼو ولي د خدای په نیز د هر څه نه انسان ښکلی پیدا ده او انسان ده چې لګیا ده بل انسان په کاڼو ولي او شمر په کربلا د اهل بیتو وینې توی کړې شمر په کربلا د اهل بیتو وینې توی کړې د وخت یزید لګیا د مؤمنان په کاڼو ولي شمر په کربلا د اهل بیتو وینې توی کړې د وخت یزید لګیا د مؤمنان په کاڼو ولي او د دې ملګرو ته ډالۍ ده دا ځنه خلک د عمل څخه خو خلاصي لګیا چې پکې څوک شي نو اسمان په کاڼو ولي دا ځنه خلک د عمل څخه خو خلاصي او لګیا چې پکې څوک شي نو اسمان په کاڼو ولي او د پښو د سړولو ځای به چېرته موندنه کي چې غیر لري په خوا کې و یاران په کاڼو ولي بمبرو ډمکي ته دا دې برې ورولي بمبرو ډمکي ته دا دې برې ورولي مغل چې یو ځای شوي دي افغان په کاڼو ولي تشکر والله چې ملګرتیا ته په ډاګه هرکلی کړم والله چې ملګرتیا ته په ډاګه هرکلی کړم د سر پروا چې نکړي ظالمان په کاڼو ولي والله چې ملګرتیا ته په ډاګه هرکلی کړم د سر پروا چې نکړي ظالمان په کاڼو ولي او هغه لکه زما او زه په شان لکه هغه یم هغه لکه زما او زه په شان لکه هغه یم چې ما په کاڼو ولي دا خو ځان په کاڼو ولي او فریده شاعرۍ کې خلک دومره مخته لاړل رحمان په کاڼو ولي خوشحال خان په کاڼو ولي اجازه دي صرف څلور شعرونه د زلفو هر یو تارې لکه مار لوبې کولې
د زلفو هر یو تارې لکه مار لوبې کولې په سپینو اننګو یې وار په وار لوبې کولې د زلفو هر یو تارې لکه مار لوبې کولې په سپینو اننګو یې وار په وار لوبې کولې او د بنو ملګرو د ډالۍ ده هغه د چا کیسه چې یو په تمه بل بېغمه هغه د چا کیسه چې یو په تمه بل بېغمه زما اشنا زما په انتظار لوبې کولې او د خان په حکم هغه ځای د ټول کلي ډېران شو د خان په حکم هغه ځای د ټول کلي ډېران شو چې چېرته ماشومانو به د خوار لوبې کولې د خان په حکم هغه ځای د ټول کلي ډېران شو چې چېرته ماشومانو به د خوار لوبې کولې او د وخت خداران هغه د غدار په نامه بولي د وخت خداران هغه د غدار په نامه بولي چې چا د ازادۍ لره په دار لوبې کولې فرید د هغو خلکو ملګرتیا ته تیار نه دی فرید د هغو خلکو ملګرتیا ته تیار نه دی پرونه چې په غېږ کې د اخیار لوبې کولې ډېره ډېره مننه